بیبی جی ناصری تا ته ما سو پیری ویل چې کله سو بهر زینو د شان وت आवाज م ورکوا څه خبره ده اما تاسو ته یو کار ویلو زستا د دې روزانه خبرونه تنگ راغلم په کور کې یو نوکر نوی یو چې په غوښتنه وینی نو ټول تخپل ضرورتونه رایات شي او مصیبت زمګه سر لرا شي بیبی جی دا روغ نوې ما د ګندلو د ماشين کې سور کوم د لور د پاره او لور می ډیره مجبوره ده واړه واړه ما شومان دي داغي چې ګټي نه نو گزاره به څنګه کیږي نو خپل خګنې کړه د لاړه شي کنه تا کړه سلو وسی د کونټون دا مطلب خو نه دی چې خګنې به د کورو باسي کس خګنې ام ساتي نو خري به پیسې تیار لس کسانو سی ګلتا درې کمرې دي سما د لور د پاره یو غز زم نشتا ناصری تم کنه دا واخلا فل حال دا کی دا او اس شور جوړ نه کی جی بی بی جی رالا پیسې راکړي ٹھیک شو چا ته پتاونه لګي جی بی بی جی اوسه صفه یو کا او وایم درته کنه چې هغه راته ویلیو اف کورس یار ایم ناٹ میٹ چې زبدا هر سره جوړو ما وګور ما ته ځنه سونه موسمه جوړ کی ایگزیکٹلی دیٹس وای نیور ٹرسٹڈ هر بالکل ٹھیک ہے او او سو شو سبا شوی وی یار بجلی لاڑا یو خود بجلی ډیر تنگ تړیو چکلې زړه وشي نو لاڑا شي هیڅ کیجولی نشتا چې دای مام دین چرتا دے تر اوسه جنریټر نه دی لګولې هولډ اون ا سیکنډ روشنا هولډ اون اوس ګورا حرام شکه سوک فون اچتای سیریسلی یار داسې لګی چې نشه کړی او د شوی نیمش پخوم د کنه فلک نو سو شو کنه نیمش پښوا فور ګاډ سیک یار ډیوټی ا دا یو منټ صبر کروشنا بلجی باجی امام دینه چرته ویته او دو ما باجی بس ته خوبو نه کوا بجلی تلی دا ورشه زر جنریټر لګوا اخه دا باجی دادی ورل مو روانو میوس سټوپید یار ها فلک تم راوسه اوبویسلی یار تا غوسه کی دو خبره ده دوی د مینی پجبا سیم نه پویږي یره خو نه وخت هم ډیر دی او د شوی وی ټول لکشان ته نه وخت کو اګنور کوي کنا ریلی ک اګنور میکړل کنا داخل نو ګورا پسر براتو خيجي خزه پرېګدا مونږ څه خبره کوله آی ډونټ نو د سدرا خبرم کوله داسکه دلته کې فائنلی نن بیا د میسز جلیل فون راغلو سوک میسز جلیل هاغه میسز جلیل نو سملکه ته سری شو په شان خزه ده اوم دغه زیدې راغستې دي او وی چې فلک دې مونږ را راشي زم کور دی ویني اسی ست خو بد نه ده چې حال ته لاړ شم نو سب وکم زما غالق هو هی سچ ا ویرډ او پلیز ایم ډن وذ دیس دا وګورا هاغه وګورا ال ته لاړ شم بس ختم الک هغه خدي ها او ته د مور سره وعده نه کې ٹرسٹ می مور ته تللی دي شیطان پکله دي سوچو کو شیطان حاضر شو ډیر خمنم دي پهله جلدی خپل نامه ټیک واغستا سکلپچر دې چرته ورسېدو اوی کله وخت تا سټیر زه ټیم ځای نه کو پاغي تا ته څه مسله ده نه ماته هیڅ بس لنیشتا اسی وېما بس لغون ته جلس کېګما په کومه خوشاله کې ډیر وخت تا ما غي سره تیریږي کنه نو نو اسن ها اسی ما یو سوچ کولو س مکلی تزو او ګاډ پلیز ای زما دا لاسونه وګوره زما ایس انټرست نشته مکلی کې دا خیال د خپل مزغونه وباسا پلیز نو حمزه نو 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 اوکے بیا وځه مکلی ته پخپل ځه او ګاډ فیفی اخر ته بل تسکه
بس اسی اسی سا یار نیم زینه خو مونگلا کتلیم ندی هاگا نیم زینه باوسو گورو او کامون فیفی پلیز یار زپک پل زما بس ما اول فیفی تبالتا یوازی تا تا سما سالدا I'm going, I have told you what's the problem سما اخری زل با دی بوزم جون که با بیار آتا نوی بوری پهل زل می بوزی تیر شوی زل کلاس سرتلو Anyway سبا یولس بجیبا کلاس بنکو زبا سما دا میڈم آسم تینک یو حمزا کلاس تا زوز زو پلیز لیوانه تا پیمان اس خوشحال ہے چی دوبارہ مکلی تر آنی دیر ازیاتا تینک یو سو مچ حمزہ یور ویلکم بنگڑی والی باجی دمکلی تو فزان سرے ہو سہی بنگڑی حمزہ آئی ایم گوئنگ ززم اخا کم آن فی فی پلیز یار آئی لو بنگڑی دمکلی دا بنگڑی پاتی شو بس ادھرے گا بنگڑی والی ہلو ہلو ماتے دا بنگڑی ہو خایا راشا رو خایا کم بنگڑی دی خوختی دا دا سپین شانچی دی نا باجی زو خو بسر بنگڑی در تاچوم سر رنگ دن آوے توب نخائی واد کڑ خزے سپین بنگڑی نا چے تلی ونے شوی سو مازغت خراب شوی دی تا تو سو واد کڑ خکارم ولی داستا کوروادان ندی سو خودے دینے کی خزا دا دایو داشن را تو باچه با خواه دا خودی که نه زه خودی ادو سیم نه زه تا ولیوه شت اپ یار باجیستا لاز دیر خکوله ده ستا پالو گورم تفال کتلیشی آو زمون خاندان سرا تدیر وقت ندائلم دے ریلی؟ آو اگورا کمون فی فی واتس یو ڈوینگ یار سدی دادا پا مسٹر شوک دے کلنا پیدا شو غلیشا اگر زمان لاز گوری جی ہوئی خیور تا اگر تاسو آئی سخکاری تاسو تا باجیستا لاس کی سم نشتا سمت لب سے نشتا سم نشتا باجی پلیز دا پیسی والا ورکو فارغ ہوئے بتا نشتا کمو چکرو کی دا والا تروری What did she mean by that, yaar? Simple. Chimung ta wahamuna nadi pakar, war cha ta las khodal da si nadi pakar. Poye shwe okana, za let's go. Makli taraghi no bangli dim pakar shu lasu no bam khay. God. Oh, my God.
هاي هاي نن سهر سهر ددي مخي تكي ناستي سمي قتل غوخت سدي قتل روشنا يو ويل نوت بيليف ات ما پرون دا مقلی تصویران قتل او هاگه که دا یو حلق تصویر دی I swear to you دا هاگه حلق مخ هم دا دی مجسمی پشان دی No way I promise Really? Seriously یو منر زدر دخیمه پغور ورتو گورا God! The Dashikal Khurishthiya de Mujasme Sara Milawegi. Kana? Tatam Khkari Kana? God, it's so weird. The Kalakala Ajiba Itifak Kigi. I know, seriously. Roshna, ta khabari maum da soch kolo. Ta khabari cha mung insanaan sakau. Munga create kau yosis pa agai mehnat kau aga khpal ko. And there you go. Dunya ke lawal na aga siz mojudwi. Lawal na joodi. Ah, zaka khuza hamisha vayam chi. Our creations are plagiarized. Play to home veli di. چچا تے دنیا ڈوں بے سیز جوڑ کڑے کنا اگسیز اوریجنل نہ دے کدی دنیا کے نانو بلے دنیا کے اگسیز دا ول نہ موجود تے دا وقت ز پلیٹو کی بالکل انٹرسٹڈ نہیں ما نبیا دکی ہاگا ہلک کی نو لے کتو اس پورو ورس تے مجسمے تا گوری اسی شیرو پر چیریٹی خلق دیر بیلیف ساتی قسم نوی پروجیکٹی یا کانٹریکٹی نو صدقہ خیرات پر کی ضروری اور آنے دیکھو زمانہ خبری پا دی معاملہ کی زمان زلو اولاس دوڑا آزاد تی تول خبر دیستا چیریٹی نا پا جم خانہ کی یو ہم چیریٹی ایونٹس تا نیلاوہ اڈو کی دے نشی اسی دے پیرے مونگا سوچ کرے چی ایس و ایس چلڈرن ویلیج تا مونگا کنٹریبیوٹ کو پورا کور والا جوڑاو او زبردست ویری نائس خما تا تد نفیسہ دے ایگزیبیشن بارا کی ویلیو نا خو اگا جولی ایگزیبیشن کے پکم کے چھے 20% اگا پروسیڈن مور والے لور کئی دیٹس نائس بیاخ بورزو بلکل اسی اگا کئی چر تا ڈسپلی اگا خپل نوی کور کے کئی دومرا علیشان غٹ نوی کورے دے چرتم کولی شی ٹرو اسی اگا خبر دا دا آگی دا جولی ڈیزائنز دیر خکول آو ڈیفینیٹلی تیر زلما دا آگوی نیکلس اچولی و دا شیرو پرنسپل راغلی و دا باہر ملکنا دومرا آرڈرز ورتا ملاو شو ریلی وی ول گو ٹوگیدر یا وائی ناٹ شور ہا پلیز اس بدا چیریٹی خبری مونگا پریگ دو زگا چیز مونگا بریج سیشن افیکٹ کی گی مونگا یوزے شو چے اس کو اوخ روس کو اسی علی کباب دیر زبردست پاخ دی تھینک یو او گورا یار لک ایٹ دس نو دے کسی دا سی خاص خبر دا سی اتفاقات کی گی کوئنسیڈنس کی گی اکثر یار ریلی آو تو دیتا کوئنسیڈنس ہوئے مرور تسوین هم پا دی خوزه نا پوی گمه چه زده تا سووه ما سیو گنم فی فی زمان دا ایڈیا نو چه تا تم را وهمی It has got nothing to do with being وهمی یار پلیز دی سڑی تا اگراو زمان سکلپچر it's like رک کاغ سڑی نور یار زمان غلطیو شو آینده چه زفوتو آخلا منو دا سی سڑی با نپریدم بکی اخا حمزا ما تا یو خبر اوکا وایا ہاں کا سڑے سوک کے دیشی فی فی دا سڑے پا زمان دا ترور زیوی ما تا سپتا دا یار چی سوکو خستا و زمان پشان سوک بے وکوفا دے I'm serious حمزہ ستا دا سیریس کی دو خورا تا پتا نشتا خود تا بے وکوفا یہ پلیز زبا دا سڑے لٹو ما خجی اب بیاب پی سکے گورم باوتا نو فوٹو کیو گورا نہیں آرزے پا خبول اس ترگو لی دلوارا ما پخ پلستر گلاڑا شو آغا سکلپچر گورا او سو یو اگری کنا چھے ہاغا سکلپچر او ہاغا سڑے اٹس لائک ا پرفیکٹ کاپی رائٹ تا آغا سکلپچر تا پا غور گورا زبم در تا پا کی خکارا سوچ او بار چھے کم زمونگا سوکی دار دے کنا آبم در تا پا کی خکاری رائٹ آئیم سیریس چھے چا سرے ملاوی آبا ملاوی کی اخا آو
خرازه بیا غته تصویر ګورو. وای الله ولی می جوړ کړو دا تصویر. هی سو هانسم. وګوره کنه وګوره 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 ته وګوره زی ولی وګورم. سدی گو ٹو ہیل بخیر علی فلک بی بی اختری دا خبر ہمیں وره کدا سپتا سو د کور نه بارو نه وستو کنه نو ما با یورس در لوجلی او هو یس پیان ل غلشا چپشا غب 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 هر وخت په پی دی راغه نیا د سپتا سو د کور بار کی زر توی ما ګور یورس بدا زما د لاس مړوی دا س غپی ل کج ز سغلی ما شوک ما رای ما بار کی دا د کور نه یه بچه این دوان سلام در اطلو سری گلی مانی سوش فلکا رک که دست پیدا دی زینا بیا با کومه سلام و دوا یه بچه زی سنگه و شانم ما خونه دی ساتلی آقا خو پخپل راغلی زم دروازه که نسته نیا چرو تک دل ورطا پریده کنه بیا گوری چه سنگه رو کیگی دست پی یه بچه زورت روطه چول ولی بن کم ما تسوی آقا خوار غاپی خور خودی نکنه نو تاسو ته دغه پاسه نخ کاری یا بچی انسان د الله په وړاندې څومره غاپي کړه الله زمو په غپل ورزق بن کینو نیما باندې به د لوګې نمړ شي ریلی نیا تاسو سپه د انسان سره سموي نه بچی د انسان سره نه برابرم خو زه وایم چې هغه لزه یو روټه ورکو دا غیوې روټه په بدله غټول اور زما په درشل ناستي او سوګیداری میکي لک سوچکا داسې وفاداری شته د پکم انسان کې نیا چې تاسو داسې خبرې کوي کنه نو زما د سر د پاسه نه تیریږي خدی خدا وایا څنګه رالی هغه ورځ چې راغلم څه کپڑے رانه دلته پاتې شوی وې هغه پسې راغلم یا فلک دا د سر نه دې څه جوړ کړی دی نیا پلیز اوس راته پدې شروع نشي لسو منټو کې زما د دې زینا چرتا کرا چو چرتا مکلی سو شو پتا یار یو تھنک آئی ایم میڈ زڑندے مس آئی سویر زما کو یقین دے ہاگا حلق تا کرا چاہی دے ستا ماس خراب شو فیفی اول خدا خبر منل گران دی چاگا دا کرا چاہی دے او بیا کاغا دا کرا چاہی بھی ہم نتا پاگا سکے ملاوی گما ور سرا خا او بیا بسکے بیا بمونگ دوانا پا جگڑو شو بما خبر بحث بس ملاوی گم نہ ملاوی گما سزیات انٹرسٹ نہ اخلی پاغه کی کی دیشی او د دې وجه صدا تر اوسه خو نیمه خبر ک ملاقات نه پس خبر شم بای دی وے آی آرڈر ا کیپچینو Yeah. Thanks. بس آغا خلق خنو باجی جمیلا آغی دیر تنگولا
که خواهنیو ناغه با بیل والا کول کول لیبر اسخر اغی با بیل والا ترکم بیز غمل خو نادری ده طلاق فیصله دونا پاسانه نکیگی دیر سوچ و فکر نپس کیگی لور دیده پا کور خوی نشی کی نولی کنا سبال با بیاوالا رشتی لٹے بیا با ده جهیز جوڑولو مسلی وی در تا بس اللہ مالک دی اللہ خو مالک وی خود بنی آدم خوم سزی مواری وی کنا ممکن است طلاق نغواړو اغي خو پخپله د کور را شړلې هاي موري هاي لوري السلام علیکم وعلیکم السلام بچی څنګه خیم موري ام ریلی ټایرډ سو شو ډیر زیات کارو په کالج کې پروجیکټ پسې راته پروجیکټ را کوي ډیر ستړی کړم زه پاس زم خپل بیډروم ته چې اوسګار شي نو راشي آی وانټ ټاک ټو یو خدا باجی زه اوس ورځم خدا ناظری خدای پامان د الله پامان خفلک لور د الله پامان د خدای پامان فار ګاډ سیک مورې په تاسو څه چل شوی دی هر ورځ هم دا ښځه دلته کینولی ما چېرته کینولی ده پخپل راضی روزانه نوې مطالبه سره په وینا خو به ورته زه ام فهمه چې مه راځه خو بیا به مې مور له ځان ورسئ پوره رپورټ ورکولو له څنګه ورته وایمه چې مه راځه پلیز مورې چې سوم استوئ ورله د هغې کور ته استوئ که نه او هغه به راتلل پرېږدي د هغې به څه نوې ضرورت ډیولپ شي ته د دوی نه نه خبر دوی ډېر لالچیان وي خو صحیح خوریس کې که کونډه ته نه سوشو خو نه خېټه به ډکه شي خو نیت به نه ډکېږي او خدای مکه که چېرته مالدار او رشتے دار ورته ملاو شو که نه نو د هغوی خو بیا بېخو باسي I'm so fed up. It's your fault. No, it's a must for actually. شکر دی چې ته راښکاره شوې ما هم تا ته فون کولو یار آی ایم سو سوری آی ایم لیٹ جسٹ بیکاز آف دا ٹریفک جام یو نو ہاؤ کراچی از آئی نو خدا وایي چې سرو دې رالو هغوی لا په لاره دي ښکاري چې نن ټول ګیر شوي اخوا مېلمنو له یوسه خزا ته خپل ګیسټ ریسیو کا وی ویل بی فاین موږ زو نور ملګرو سره ملاوي وو اوکے انجوائے یور سیلف ورشه اٹس نائس ویل ارینجڈ اوف بخیر واو یو ار لوکینگ گڈ تھینک یو ہائی سنگے ہے دم وایا لوکینگ گڈ ایز آلویز دس کې دې نشي چې فلک په سر کپڑو کې بده ښکاری پلیز یار زه چې کله بوډۍ شمه کنه نو اوبه ګورې هره جوړه کې به زه بدي ښکارم آی ډونټ تھینک سو فلک تعریف نه دونه مه شرمېږه ما ته پته ده هر څه ته ځکه وایې چې ته غواړې چې خلک ستا نور تعریف وکړي او زه غواړم چې ټوله دنیا زما صفت وکړي رایټ لوزر ما هم په تیاري دوه ګنټې لږ غولې دي زما هم لږ تعریف وکړه اول ته زما صفت وکړه بیا به زه ستا صفت وکړم اوکې ګایز تاسو دواړه پهل دا ډیسایډ کړئ چې څوک به د چا صفت لاول کوي آی ایم ګونه ګو ټو د باث روم اوکې اوکې نور وایې ژوند څنګه روان دی خیر دې بالکل الله فضل دې I'm so sorry. Are you okay? Excuse me. سوری فلک چرت روک شوی یہ فلک رشنا یو ویل ناٹ بیلیو اٹ تا تا یاد شی تا ما یو تصویر خیلو دو یو الکا دا مکلی پا تصویرانو کی خا اغا چی شکل استا دا مجسمی پشان تو اگزاکلی اغا در تا سنگ یاد شو ہی از ہیر اغا ام دلتا دے دلتا چرتا یار ما اسو سور سر ڈھگر ہوا لہا ام پا دے پوڑو کی خا خا آغا لگ چی بلو شرٹ کے ہو خا غا that's crazy رشنا I want to know who he is سوک تیدا آغا ناما صدا what he is doing here خا خا تو ریلیکس شا let me handle it مریم نے تپوس کہو اہی تو پتہ ہی چدا سوک دے
سلمان انصر دے سما د مشر رور فرحان ملگرے دے بھلے خلق مونگ سر کو انٹروڈکشن ہوگا خیر خودے خبر زای سبدا خبر نه دا او کا کنا انٹروڈکشن او سبدا خونه دا خوچا سره وکم تا سره او کا فلک سره بس دا پری دا د دوړ ور سره وکا خرازه مونږ چرتم نزو تا غدل ترا والا او پلیز دا ور تو نه چې ما انٹروڈکشن وختو ما مل را ته لګه سیریس خکاری سیریس کې دې شي کت د خپل عقل نه کار والی ٹھیک تا کنا ز فرحان ته ما غبم ور سره بلو کی کنا سر ورشا اوکے اوکے پلیز خدایا Oh, he's looking. Falak, he's coming. He's coming. I know he's coming. But I'm very snatchy. I'm not. Hi, Falak. Hi, Roshna. Hi. Salman Dada Maryam, best friend. Falak or Roshna? Hello. Hi. Hi. Oda Salman Ansar. زما د کالج ملګری مینز ډیر زوړ ملګری ډیر زوړ دومرم زړه نیو خیر تاسو ټول روټه موټه خوړه کنه داسې ولاړی مونږ خو داسې ولاړیو فلکونه نه سم نه دی خوړلې ټوکی کوي در سره هم خوړه تھینک یو سو مچ او ګډ خیر ززما ښا چرتا تا ته ما مخ کې ویلیو چې زب زر زما بس هم ستاده وجه راغلی مزه پکم ورځ چې زما سهار فلایټ نو زده شپې فنکشن نه اٹینډ کوم یار او زما خو بالکل د ذهن نو تو چې سبا ستا فلایټ ته راځه زه به تاسو سره لګ بهر پورې لاړ شم او ها نایس ټو میټ یو ال سیم هیر دوخته پامان بای بای سوري سنگو شټ اپ یار سلمان انصر ډیر ګډ لوکینګ وو خو ډیر ایروګینټ وو پتا نشتا مونږ ته خو یو ډو لفټ رانکو یو نو روشنا پر ژوند کې پہلا ځل ما په خپل یو هلک سره انټروډکشن وکړو او هغه خو ما ته یو نظر هم ونه کتل ما ته ښکاري چې هغه میریډی نه تپوس کړو ما د مریم نه نو بیا به انگیج دی چا کې به انټرست دی چې هر سدی زما خو خوښ شو ته سې ډیر سیریس نه شو دا الګ په حق لا آی نو آی لایکډ هیم بد په مامو نه لګی دو ځکه سره بیا ملاوي دلو غواړم Thank you.
خیر ہو دے دا وقت در تسنگ را یاد شوم. حمزہ تب یقین نہ کے ماغا حلق کو لی دو. کمی حلق؟ ہم آغا دا مکلی تصویر والا حلق. اس تی چرت دیدنو کو پا خوب کی؟ پلیز ایم سیریس دا مریم درور ملگر دے آغا حقی کرے پارٹی ونن حال تا ملاو شورا تا. اوہ شو سم ایکسائٹمنٹ یار. یو نو حمزہ آئی سویر زیر تینے شما ویلے آغا بلکل زما جوڑ کرے شوی مجسمی بشان خکاری. فیفی داتا پا تصویر کی مولی دو تستی کی ضروری اس سے آو ضروری وہ. آئی کان ٹیل یو حمزہ داغا کم پرسنالٹی دا سلمان انصر نوم دے داغا او حغم شکر دے تور سرے ملاو شوی او دے لی دو اس خوب دے سر نا داغا پیریان کو شیوی. پلیز یار آئیم سیریس چی ماغا ہو کتو نزماز رو گفتا چی زدہ تا دستی کالو کم اتارو گوارما نجی زستا گوتی دا کل نخلاص نیم چی پنی مشبا دا چا مخ کتولا او حغم دا سڑی کو نور شم. مسٹر حمزہ زدر تدا اوے مچے ہاگا سوک عام سڑے نلے. مطلب سدی ہاگا کی س مطلب ساچی بشن کمال دے ہاگا کی تا خبری ماتی ہاڈو سترگی نشوی اڑو لے. کمان فیفی دا ہوش خبری کوا. ایم سیریس حمزہ ما دا آگا نا زیادہ اٹریکٹیو سڑی ترو سے ندے کتلے تا تا مسٹری اٹریکشن گڑی نا حمزہ آگا کی سشتا خزا بس دا سلمان نامہ دی ختم ہو مال خوب رازی روکے گا تو ہمیشہ ام دا گا کے تو روکے گا. بائی بائی سٹوپیڈ. I'm sorry, Mata Sone Pejande. I'm Falak. Sorry, I was in a bit of a rush. Anything important? The Salman sense of humor soon akhade. Shut up. Falak chasar mina nashi kole sa? Na. Aga sirf ma sar mina kawalish. Khano to Falak sar mina ke?